د امنیتی ستونزو په حق له د افغانانو شکایت طالبانو ولی په امنیت ساتلو کې پاتې راغلی، خو ذبیح الله مجاهد یې په ځواب کې څه ویلي او کومې څرګندونې یې کړې؟ جزئیات په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. په داسې حال کې چې د طالبانو حکومت په افغانستان کې د امنیت د ټینګولو له امله د خپلو پوځیانو د ستاینې غوښتنه کړې، ځینې عام افغانان لا هم له ناوړه امنیتي وضعیت اندېښمن دي. که څه هم د طالبانو حکومت په وار وار په کابل او ولایتونو کې د خلکو د امنیت د ساتلو خبره کړې، خو ځینې عام افغانان وایي چې لا هم چاودنې، انتحاري بریدونه، وسلوالې غلاوې، سړي تښتونې او هدفي وژنې کېږي. د افغانستان د یو شمېر ولایتونو اوسیدونکو ویلي چې لا هم دوی د خپل امنیت په اړه اندېښنه لري. د لوګر ولایت اوسیدونکی احمد ظاهر وایي په پخواني نظام کې هم امنیتي وضعیت ښه نه و، خو اوس د طالبانو په حکومت کې هم امنیتي اندېښنې په بشپړه توګه له منځه نه دي تللې. هغه وویل لکه څنګه چې لیدل کېږي لا هم د افغانستان په ځینو سیمو کې خلک تښتول کېږي، غلاوې کېږي، امنیت ښه نه دی ټینګ شوی. موږ له حکومت غواړو چې په دې برخه کې ډېره پاملرنه وکړي چې د خلکو اندېښنې له منځه ولاړې شي. د بلخ اوسیدونکي منیژه وایي د دوی د تمې خلاف امنیتي وضعیت ورځ تر بلې خرابېږي. هغې وویل طالبان وایي چې د خلکو امنیت یې ټینګ کړی او امنیتي وضعیت ښه شوی، خو زموږ اندېښنې په خپل ځای دي او هغه ډول چې خلکو تمه کولو وضعیت داسې نه دی. د خلکو د مال او سر غلاوې ډېرې شوې دي. دا په داسې حال کې ده چې تازه د طالبانو د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد پر خپل ټویټر لیکلی چې په افغانستان کې د امنیتي وضعیت ښه والی د ستاینې وړ دی. مجاهد لیکلي موږ داسې زمانه لرله چې هیڅوک د خپلو مالونو مالکان نه وو، لویې لارې له رسمي غلو ډکې وې. اوس چې امنیت د هر وخت په نسبت د اطمینان وړ دی، باید له خپلو امنیتي ځواکونو ستاینه وکړو او تر شا یې ودرېږو. خو د ذبیح الله مجاهد د ادعا خلاف ځینې راپورونه وایي چې لا هم په افغانستان کې هدفي وژنې، د سړي تښتونې پیښې او وسلوالې غلاوې کېږي. په تازه پیښه کې په ټولنیزو رسنیو کې د یوه مړي تصویرونه خپاره شوي چې ادعا کېږي د افغانستان د امنیتي ځواکونو د ځانګړو قطاعاتو د پخواني پوځي ستارسي رد دي. خو د طالبانو حکومت ویان ذبیح الله مجاهد له ازادي راډیو سره په خبرو کې د ستارسي رد وژل کېدل رد کړي دي. په ورته وخت کې د بلخ لپاره د طالبانو د امنیې قومندانۍ ویان د سیپ وزیري ویلي چې د دغه ولایت د چمتال ولسوالۍ په جرقلا کلي کې د یوې کورنۍ وګړي په مرموز ډول وژل شوي دي. د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونې د مدیره پلاوي غړي خان جان الکوزي هم تیره ورځ ازادي راډیو ته ویلي چې په تیرو دو میاشتو کې دیارلس سوداګر او یا د هغوی د کورنۍ غړي په افغانستان کې تښتول شوي دي. خو د طالبانو حکومت د کورنیو چارو وزارت ویاند عبدالنافی ټکور بیا تیره ورځ ویلي چې د دوی ځواکونه د خلکو د امنیت د ټینګولو لپاره هڅه کوي او چاته به د امنیتي وضعیت د ګډوډولو اجازه ورنه کړي. دا یادونې ده چې د نورو ستونزو تر څنګ ډېری افغانانو د ناامنیو له وجې هم خپل هیواد پرېښی او نورو هیوادونو ته کډه شوي دي. دوی وایي د طالبانو حکومت باید د خلکو د امنیت د ټینګښت په برخه کې په خپلو ژمنو عمل وکړي.